دا وګوره دا وګوره شایان دا ستاده وليخه هلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صرف ولگی دسی وچ لگرنا جی شایان خان کالو کو چی راجا راجا بازار تزو اسی خود پنڈی نظم سر خو گی گل تم بیخین نظم اغه شایان سے سامان علی خود پرون ندل تنا سے مدا پوم دا لیپ ٹاپ دا زیم بیخی سر دے کمرے نہ وته نیو نسخہ شو منو بس بل چا چوائس خونی راجا بازار تب لال شو ود را دی چی زان ٹیکو لیپ ٹاپ بند کو او دا خیر سے زوی لے را تا کالو کو مال بس در لم درو وتم بس ریڈی شو دا خیر سے کیپ میں پماچو اختبا چوک سمے اوس را دی بس حالا کا ماشاءاللہ ما خام باران شو موسم دا سی سوہانا سوہانا دے اگر ما چے لی زبر ڈیلی لاگنگ کو اے خدایا تقریبا یو میں شو شو لما ڈیلی لاگنگ نہ دے کلے دا واد ویڈیو ملدا دے اوس اگر واد یو میں شو کہ واد شو دوز پر ویڈیو نہ ایڈٹ کرے بس انشاءاللہ اوس ریگولر کیو دا اوس میں ویڈیو ز کڈا رک دے پوم نہ سٹارٹ لے چھ ما خام نہ میرا دا کلے ما خام نے موٹیویشن ویڈیو کتے ما دا وسار لو لوگ جوڑو بچ چایان کالو کو ڈائریکٹ میں پوم نہ سٹارٹ کو ویڈیو کال نہ خجو ویڈیو دل اوس میں خوال را لو تا لاگر نی اچ خوال میرا رالنڈ شو لگا گبل چوکی لی دل اگر گبل چرتا چوک فیمس لاگر دے مانے تاس چینل نے سبسکرائب کر بھی دیتی میں ہوش ولا یار او پخیر نہ بخیرونو بخیرونو شایان خان عمر ارسی دل پورون نابل پورون راغله دي او وز به خیر از دور عجب بازار ته من کو بایک له لوخ بس دیو مشوره او چې نه بایک به سال ته زلاله کیغو موسم خسته دي نن په میټرو کې شو ان شاء الله چې اوس په میټرو کې ته چالي اله کا کباړه ګورونو بازاري کې دروازې مخه ته تیار ولاړی انتظار به ورته نه کې جی په خیرونو زارا دې را لښنکل دا ایډیا ستا و بایک نه په پیدل ها میټرو کې ایډیا ستا و ماړ حالت پندای کې پتا ستا چې کلا تا گاډه بوزه یا بایک بوزه نو داسی وی لا کا وزا سوي بزا لا کا چې در سره وی چرته به تاړې بیا بیا کوي نو میټرو بس خپل ګرځا به غما نرالو پیدل پیدل تلک پکې لګران خو ځنن ما میټرو هم چیک کو پیدل رالو ګنټه کې خو میټرو تر ورسېږي بولا کہ میٹرو ٹکٹ ہمرا تو 50 کو جا ہوا ہے چایا نٹنگ چا بچی ٹنگ چا اچھا جی یار سمجھ لیا وہ جو بولا وہ جو صدر کے نام سے پل بائی کرا تھا فری والا سواری دل دل تک کہہ رہے ہیں اس کا اے شخص تر گیا اے سپیس تر گیا پاسا بات نہیں شرمے گی یادے بس منگا اس راڈو بنی پولا اولا او خوری ورتا لا یو منٹ گرجی دی نو بیا و گیو منگا ما خام بلا ون لاس دغه لیک پیچ خړلې و تقریبا چټی مو نه خا بجې و دغه نه بعد نو څه پوری څنې دی خړلې ما نه ځان او هو ها الو پراټر چا واله سار روا وړ روا وړ کیناله بس خی څه یخنی سٹارټ شوی دا دغه نه بعد لاړو پورتا بایک چلو سره و आवाज دی بس هغه نه بعد لاړ کور ته ځکه چې ډیر زیات ستړی شي وو پیدل ګرځېدلې وو او اوس به شایان خان میسج وکړو چې راوځه سنوکر ته ځو راځه راځه ودره والا بس راوځي د خیر زه سنوکر ته د اکیډمي والا هم چټي وشت والا ای راځه غلی وځه کوم کې په خور کې څه ته پروت اوس هه اوس په ډیسی ورنا جوړ دے ډیسی با کا والا منگ منگ کا والا تب کوس بس پتا کا کس طرح وان دے شل کلا تیر دی
بس وس رالو شنو کرتا او ٹیبل خالی نشته دے او شایان خان د من مثلا گید مونږ نه خپل موبایل پس سکرین باندې سری کلی دی اونلی ڈرنک واٹر ورک اؤٹ ایوری ڈے نو جنک فوڈ سٹارٹ سائیڈ اے اصل کی چیز ا سوچو نہ خلق ولا راضی اے نچ دی وہی ٹائم ٹیبل ہے ماں ہو کٹو بس خدا یہ نہ خبر ہے جو بتا خیر ہے سینما بل اول میں جی شاو کٹو دغه باغ سشی جا بریک کوا ہاں جی ہاں کوئی وار ادب کے سامشی یوم لانڑا جا دونه پاتې شو له اوسه پورې 32 سکور وکړه اوه بیل له اوس خو خون کې زما چپړې شایان وړي دي ما ته پته نه دي شایان کم چپړې دي هغه چټل اړه زور ته انتظار کوم ها تیر کوم ته ساری ویډیو را سند کلی و ان جی بسلو مو کی ګوري ایډیټینګ اور تر واړو چې کم چپړې چلے او ډی ټایم هو شو ګنټه هو شو دسه چلو شو کنه چې ما بل اول سنو کر کو او شایان ما ته را لې پتا دی چابی را کو بس دی لګ ځکه می کار دی چابی را کو زر کو دا بایک چابی می ورکلا مال لک زمون گیم ختمې دو والا دی راځه بس کا او بس 5 منټ کرا لم چپړې م زما وی وړلې او لاړې غیب شو کاول ورته کالو نه کوا امون ورته به انتظار کو چپړې خو نه ملا وی دلې کنه ناموس بل اول ته سار یو ویډیو سن کړو نو باغه ویډیو کې په څه مشکله باندې په جان دلې نوز به ورته مونږ انتظار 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 نمبر ایم بند شو اوس انتظار انتظار دغه د جی پردی نمبر نه کال رااله 50 منټ بعد چاله کزه په F10 کېمو او د مرګرو ستله د چکر لال تر روټې ته ولی اول ته د مرګرو سره ناشته روټې ته فین به فین اوله خدا چلو کو چې په مونږ باندې دروغ راته ول په دروغ رانه وته بل هم 43 منټ انتظار او قبل مونږ زده پیدل روانو د مرکز نه کوړه د دې مرګري نه الله او ساته شایان نو الله دې په ګوتو راول نه شتا د چل وخه ما خان جی دې بار کې د څه وې خان جی ورته ځان نه سي بخار دې کنه محسوس کا پلاس راغله وای بیا زه وایم او مونږ پلان کړل مونږ لږ میان لته دې مونږ درې ونه پلان کو چې میان لته اوس هغه نشته بس ما خان جی رواني میان له ځل تم نه خیره سم میان اورډر ورډ کو دې سخه وګي کنه چې تاسو سم کوی او دا میان انتظار دی خو راز زمنګ مای خان امراله لکې ورته وخه لکې ولی دا مچلی دی کنه دای به وای قبل سر نه نه مړو وای مونږ ورته دروغ جن ښکار او مونږ ورته دروغ جن ښکار او چی شو اپ کیا تا دا پته دې چې ولوګ جوړو مزه ډیر خلک نه پوسټ کوما زه ما تاسو ما ته واپس الټا وای چې جب کې شو اپ کوم یاب کې ځان خیمه ما تا هغه ټیم کې پته نه لګي نن کو چرته ځان مان خیم ما ته وای چې دې په کې به ځان نه خیم چې لګا ځان چن مقاله دا چې را دي نه مې خرو دې په راوړل لګ ځان پکې وخه یو کنه کلا کلا پکې خایا کای دا وګره او هو دا سه لګ ځان ورته خایا خلکو ته واچا و په واچا دا وګره بس ته لکا تا په قسم ډن دې ته خره کنه ډن دې ته جوړ کو ولا مونږ جرالو ملاول ته مېرمال مې ورته لګو او دا دې د سه په بس کا بس کوم خړو سمرانه پاتې شو امنګ خلاصه کې مونږ د ودام راځه موړ شو دا دی وسم بلاول نیم ځان لغري نیم دی ته ورچای خان جی ورځه دا دی ټیمې د شپې لږ بجې دی وځي جمعه ته ورځم مونږ کوم ها ورځه بس شایان ته څه من به ما په خیال نه ته په کور ته دالار دی دا کنه بس دا څه واک په اوکا سمې چې وخړل لګ بس صحیح ده خوشایان ته ګوره ما په کول لایق نه دی نه نه بيخي رابطه خات مکاټ ها ایرا خوشایان اللهم بزده سی مرگرو نو ساتن خام خو می در تا سیم در شایان پورا کارنامه بیان کلی دا خو ما جوز می در تا دونه کارنامه بیان کلی در راشو در تا پورا بیان کما نو دا ده وسی بایک راو است و سار دل تا ود رو چی بید رو مال سید بس لان دی ود رو وزت خواپا اون زور سمی لاوی دل امون نو ما بس شابیب کی پری دا لان دی ود رو کن نو زه ما ته می داده وس خور کالو کوی راشا یونستین را روانه بس نال تا کجشین ویب زیب بیزه پی کوم از تراولم او بار موسم ته وګوره باران نره نره وریږي ها زه دې اوس بایک سٹارټ کوم بایک دې نه سٹارټ کیږي کی کونه ور کوم ځم ځا ولې چې دامه کولاو کو او دنه مې خیل وکړو نو ټینکې دسه وچا ده
چې لکه معمولی کې خلک ادونه شان پریدي چې زای پټرول پمپ پورې لاړ شي یا چلو شي دی بالکل وچه ودرولې ده داسې کس ته به ستاسو ووایي زه زما خور به اوس دغه پیدل راځي بل باران موسم خراب دی او بل دا به زه اوس په لاسو باندې به یم او دا زما پهلنی کیس نه دی چې دا زما سره داسې کېږي مخکې خو عبدالله کو هغه زما ګپ و دا نه چې عبدالله عبدالله خو به چې کوو زه هغه به ناجیزه به یې نه کوله لکه هغه به دغه و دا خو لکه بیګاني کار پسې چې وګوري پوره ناجیزه د مرګرو سره تللی و دا لا او بله ورځ را ده سیم اکزیکټ دا داسې کار وشو هغه ټایم کوم لوګ روان او بس لوګ مې ونه کړو دا وګوره اوس دې موسم ته باران نری نری پشمه کوریږي دا وګورئ دا وګورئ شایانه دا ستا ده ولې ښه واړه دا دی په باران کې دې باران تیز باران ته وګورئ په دومره تیز باران وړو چوټي وشوله او په څه کې پسې تللی وې دا دې وګوره داسې رال ښه شایانه بس لا داسې ملګري ته به اوس ته څه ویل لکه تاسو دې داسې داسې کس ته اوس څه کول پکار دي ملګرتیا ورڅه ختمول پکار دي جرمانه کول پکار دي لکه دونو حد پورې خو څوک نه کوي که نه اوس بس د داسې هېڅ څه نه وي پکار دي داسې ملګري له اوس نه بختی رحمان پکار دی بس د ویډیو اینډینګ به همدلته وکړو بس دا زمونږ نوې ویډیو وه انشاءالله په بله ویډیو کې ملاویږو څه مې ویل خو ځه په بله ویډیو کې ملاویږو هغه پورې ټاټا بابا لا پهمان.